لك مجاهد، زهري، أوزاعي، أبو حنيفة، أعمش، عمرو بن دينار، جعفر صادق. عطا رحمه الله ده غلوي فقه سرسرة، ده جليل أحاديثه، ده روايات سرسرة، ده أمويانه في وقت ده مكي مكرمي فقه أو مفتهمه. خو پرده غصر بيره چه ده أمويانه ده طرف مفتيه، كم وقت چه عبد الله ابن زبير رضي الله تعالى عنه ده أمويانه في مقابل كي ده هغو ده ظلم بخاطر په انقلاب لاس پوري كي، حتى رحمه الله چه ده مقابلة شرعي أو إسلامي ولده، نو ده عبد الله ابن زبير رضي الله تعالى عنه په سب كي ودره دي أو په جنگ كي اشتراك وكي أو په دغه جنگو كي لاس پريس. كم وقت چه با أهل مكة ده عبد الله ابن عباس رضي الله تعالى عنه څخه پوښتنه وکړه، پتوای غوښته. ابن عباس رضي الله تعالى عنه تول يا أهل مكة ستاسي سرع تا موجود دي أو تاسي ما ترازي، أو عين دغه خبر عبد الله ابن عمر رضي الله تعالى عنه هم كول، أو قتادة هغه فقيه حافظ محدث عالم اللغة بويل كتلور نفر از ما سره يوزاي أو موافق سوا، بيامنو پا هغه چاچ زي مخالفت كوم هس پروانه كيش. چاغه تلور حسن بصري، سعيد ابن جبير، ابراهيم النخعي، او عطاء ابن ابي رباح رضي الله تعالى عنهم اجمعين دي. يعني كداغه تلور ما سره په یو حکم کې موافق وي د بل چا په مخالفت مې پروا نه کیږي. نو امام ابو حنیفه رحمه الله د دغه عطا څخه هم علم حاصل کړی دي. او امام صاحب بویل ما رايت في من لقيت افضل من عطاء، يعني پټولو هغه کسانو کې چې ما ورسره لیدلی دي افضل تر عطامي ندی لیدلی. خوندو او رون دغه خوږه خبره واورو او نورو ته هم ور واورو. امام اعظم ابو حنیفه رحمه الله وای ما رأيت في من لقيت افضل من عطاء، په دنیا په بدني شایست اندازه کېدلی د دغه سړي به چا نوم نه وای اخیستی، ځکه دی رحمه الله په دغه اوصافو سره تعریفیږي: کالغراب، اعور، اشل، افتص، اعرج. او په وروسته کې ړوند هم سو، دغه تک تور، په یوه سترګه ړوند، په یوه لاس شل، په یوه پښه ګوډ، او پزه ډېره پیته. څنګه به دغه لوړې درجې ته رسیږي؟ اصلي شایست واقعی شایست په چهره پورې نه دی، په علم تقوا پورې دی. دا اسلام دی چې هلته د انسان عزت شرف په علم تقوا او عبادت سره دی، نه په تور او سپین. کم وخت چې دغه دوه امامه عطا او ابو حنیفه رحمهم الله د اول وار د پاره په مسجد الحرام کې سره ولیده، امام عطا رحمه الله ورته وایي من اين انت، ته د کم ځایه؟ امام ابو حنیفه رحمه الله ورته وایي د کوفه یم. عطا وویل د هغه قریې د اهل څخه یې چې خپل دین یې و ډلو ته ویشلی دی. رونو واقعا هم په دغه وختو کې کوفه د فرقو، ډلو، طوائفو، مذاهبو ځای و. په دغه وختو کې قسم قسم ډلې پیدا سوې وې، په عقایدو کې رنګارنګ مذهبونه جوړ سوي وو، د نفسي خواهشاتو په اړودور کې کوپه سره ویشل سوې وه. خو لویو علماو دغه تفرق خوښ نه درلودی او نه و پرال. نو امام عطا رحمه الله د امام ابو حنیفه رحمه الله څخه پوښتنه کوي د کم ځایه؟ ویل د کوفې. ویل د هغه قریې د اهل څخه یې چې خپل دین یې و ډلو ته ویشلی دی؟ امام ابو حنیفه رحمه الله ویل هو. امام عطا ویل ته د کوم قسمه او ډلې څخه یې، يعني ده كم عقيدة خاوان ده؟ ده إمام أبو حنيفة رحمه الله جواب مجتة ده رحمه الله عقيدة راشكارة كوي. إمام أبو حنيفة رحمه الله فمختصر جملوكي خبل عقيدة ومذهب ورتبيان كوي، ويل ممن لا يسب السلف ويؤمن بقدر ولا يكفر أحدا بذن. ويل ده هو كثان سخيم چپ صحابة كراموكي هيتش عتبات نواي، او ده هغو کسانو څخه یم چې پر قضا او قدر ایمان لري، او ده هغو کسانو څخه یم چې په ګناه سره څوک کافر نه بولي. ځکه په دغه وخت کې خوارج راوتلي وو او ویل یې هر څوک چې کبیره ګناه وکړي کافر کیږي.
خو مج اهل السنة او جماعة وايو دا قناه كبيرة حساب دا الله عز وجل سربي كي خوشوا عذاب وركوي او كي خوشوا بخشية مج هغا مسلمان تا چه لا اله الا الله محمد الرسول الله واي دا لوي قناه پا كولو سر كافر نوال عطا رحمه الله دا داغ مختصر قول پا اوريدولو سر چه پر سلم عقيدة دلالت كاو دير خوشحال سو نوي امام ابو حنيفة رحمه الله تول عرفت فلزم عرفت فلزم حق دي پیجندلی دي تنگ پر اوسا لازم يه اوسا ملازم يه اوسا ملگره اوسا مختصره او واضح سلمه عقيده ده ورون امام عطا او امام ابو حنيفة رحمه الله دغس خلقوا او داچ امام ابو حنيفة رحمه الله ده امام عطا بقدر او فضيلات څنګه پوسو او ده هغه څخه د علم د حاصلولو اراده وکړه. امام ابو حنيفة رحمه الله وای په مقام مکرمه کې د مناسکو په پنځو احکامو کې خطا وتم. حجام دغه احکام را وښول. حجام خو هغه سړی دی چې په هغه وختو کې د خلکو سرونه ورخرول، اوس حلاق ورته وایي. او دغه حجام په عین وخت کې د خلکو وینې هم کښلې، خاصتا د سر وینې چې د سر درد په کمېدی. امام ابو حنیفة رحمه الله وایي غوښته مې چې سر وخریم، نو و حجام ته ورغلم چې سر په څو راخروې. حجام ویل عربیه، یعنی عربي د زده ده. ما ویل هو. ویل په نسک کې شرط نه ایښول کېږي، یعنی دغه خرول د زینت یا بازاري خرول نه دي، بلکې پس له حجه یا عمرې خرول د عبادت څخه دي چې نسک ورته ویل کېږي. او په عبادت کې شرط ایښول یا چنې وهل ښه نه دي. امام صاحب وایي ورته کښېنستلم، خو په ناسته کې د قبلې څخه لږ مخالف، لطفا فتا واړوه.